په خیرونه ملګرو. ړومبی خو دا چې اکثر ملګري ماته وایي ته د لایټنګ او د مایکروفون او یا دغسې د کیمرې خیال ساته د کوالټي. بهرحال زه د چې لیونۍ غوندې انسان یم، دوه درې ځای مې سټینډونه پیدا کړي، هغه بیا ځای په ځای پراتی او زما چې کم وخت یو مزغو کې سره شي بس لړل تپل یا موضوع یا خبره ورباندې کول غواړم شروع وکم. راځم دا چې باجوړ یو ځل بیا په ټرین کې دی د خپلې مینې مبارک زیب د او مبارک زیب د لاسه چې شهید ریان زیب ورور دی، هغه یو فاقی وزیر ښاغلی امیر مقام صاحب سره ملاقات کړی دی، شاید د بجلی حوالې سره یا د کارونو حوالې سره څه غوښتنې به کړي. بیا چرته شاید خټک یو پوسټ مې کته ټویټر چې هغه لیکلی و چې ما ورته کال وکړو او تپوس مې ته وکړو دې حوالې سره، نو ماته یې وویل چې ما د خان صاحب یا د تحریک انصاف په سر غوټ نه دی اخیستی، ما له خلکو غوټ په کار باندې راکړی دی. نو هغه بیا لیکلی و شاید خټک چې دی خو مخکې مینې نه و، مطلب دا چې څنګه د کارونه کړل دي، خو شاید دا مطلب و چې ما له خلکو د دې لپاره غوټ راکړی چې زه خلکو لا سکار وکم. یو خو انتها پسندی نه ده په کار په سیاست کې، یو سړی مینې دی هغه به خامخا وزیر سره میلاویږي، وزیر سره به کینی پاسي، وزیر نه به کارونه غواړي، ظاهره د چا نه به غواړي. د خدا وزیر د مینې چې کوم ډسکریشنری یا ثواب دیدی پنډي هغه په مشکله کروڑ دوه کروڑ روپۍ کالي، نو په هغه باندې ټول باجوړ هغه څه کولی شي، خپل القیل هغه اجز څه کولی شي. ظاهره د هغه به په ډی پي کې سکیمونه غواړي، هغه به ډپارټمنټل کارونه به غواړي، متعلقه وزیر نه به غواړي چې سکولونه کالجونه ګیس بجلی وغیرہ ټرانسفارمر وټ ایور چې سمستی دی بغواړي. نو دا انتها پسندی نه ده په کار، بس زه د یو لقین د یوې پارټۍ نماینده یم، بیا حکومت د بل چا جوړ دی، وزیر د بل چا دی، نو په کار ده چې دا سره زما مراسم وي. نمبر ایک، دا د موږ خبره نه ده، دا څه زما مراسم چې کوم دي نو دا دونه څه بده خبره نه ده. په کار ده چې دومره یو ورکینګ ریلیشنشپ وي، انډرسټینډینګ وي په دې خبره عامو خلکو ته او د پارټۍ ورکرانو ته. یو سړی دی هغه د نیشنل پارټۍ نه کامیاب شوی دی او بیا حکومت ته بل چا دی، نو دا خامخا به د خپلو خلکو نمایندګي کوي، نه صرف پارلمان کې به کوي، نه صرف په فلور به کوي، بلکې بیا متعلقه منسټریز کې به آفیسر سره وزیران سره به هم کینی پاسي، نو دا بده خبره نه ده. البته یو تنقید ورباندې دا کېږي چې شاید دی ډیفیکشن وکړي سبا یا بله ورځ یا دې هفته کې چې حکومت کې مقام سازي کول غواړي وفاقي حکومت، نو شاید دې د وفاقي حکومت په بل د ووټ ورکي. نو دا خبره ده چې دا ډیفیکشن نه دی، پارٹی بیا د خلاف کاروایی نشي کولی، دی بل په حق کې دی ووټ ورکولې شي، پارٹی بیا د خلاف کاروایی نشي کولی. البته چې دی فلور کراس کې بلې پارٹی ته لاړ شي یا د سپیکر وزیر اعظم په انتخاب کې خاص کر پارٹی ڈیفیکٹ کی یا پارٹی پری دی یا د پارٹی اگینسٹ ووټ ورکي، نو بیا پارٹی ریفرنس په ذریعہ باندې ډیسکوالیفای کولی شي. البته چې دی یو دغه لپاره ووټ ورکړي دی یو قانون سازۍ لپاره، نو زما نه دی خیال چې پارټي بیا دته د ډیسکوالیفیکیشن کولی شي. دا خبرونه دي چې په تاریخ انصاف پنځه کس شاید د وفاق د کم آئینی ترمیمونه چې دي د هغې په حق کې ووټ ورکړي. نو مبارک زیب ځکه په ټرینډ کې دی په سوشل میډیا او بالخصوص په ټویټر باندې ایکس چوته اوس وایي کورم ودان د وخت را کولو.